انبیاء علیهم السلام له الله معجزات ورکړو د هر پیغمبر خپل معجزه وا او خپل معجزات. عیسی علیہ السلام پیغمبر تیر شوی دی معجزات الله ډیر ورکړو او په کې یو معجزه دا و چې په قبرستان به تیرېدو قبر ته به وکتل خارېدل به ورته دی مړی تعذاب دی او د تراحت دی دا قبر د جنت باغ دی دا د جهنم کنده ده. یو ځل په یو قبرستان را تیرېده قبر ته وکتل مړی تعذاب دی تکلیف دی د جهنم اور بل دی پالار تیر شو سورزی پس زمانه پس عیسی علیہ السلام په دغه قبرستان را روان دی او ماغه قبر ته وکتل قبر د جنت باغ دی مړی تراحت دی اطمینان دی سکون دی خوشحالی دا حیران شو دعا وکړه الله دی قبر کې اور بلید او دی مړی تعذاب او تکلیف او نن دا د جنت باغچه ده. الله جبرائیل علیہ السلام راولېږي دا سړی ډیر نافرمانه ګناهګارو خو د وفات نه پس د یو ماشوم بچی د مور کې پاتې شو او کله چې ماشوم د ګرځېدو د خبرو شو مور انجیل لاس کې ورک آسمانی کتاب دی په عیسی علیہ السلام نازل شوی دی. ماشوم په دی وړو خو باندې مسجد مدرسې ته لاړ او استاد ته مخامخ کېناس او هغه ورته شروع کړ بسم الله الرحمن الرحیم او دی ماشوم په دی وړه جبه باندې ویل بسم الله الرحمن الرحیم. وی الله پاکو فرمایي چې زما خیرت دا نه برداشت کړي چې د دنه پیدا یو ماشوم بچي په دی وړه جبه زما نوملی او په دی وړو معصوم جبه ماته رحمان رحیم وی ډیر بخون کې او ډیر مهربانه او په پلار د جهنم اور بلې صرف په دی یو بسم الله می ور د پلار قبر د جنت باغ. محترمو چې د بسم الله دونه برکت دی ستا بچی په ناظرن قرآن ختم کړي د الله شکر ادا کړه بچی دی د قرآن حافظ جوړ شو د الله شکر ادا کړه دا خو د دې بچی عزت دی دا د مور پلار عزت دی دا د ټول خاندان عزت دی دا د دنیا عزت دی دا د آخرت عزت دی دا د قبر عزت دی دا د میدان محشر عزت دی د دنیا عزتونه خو تاسو تخکاری د عالم عزت په دنیا کې موږ تاسو کو کنه کو څومره قدر کو حافظ قرآن دی پسینه کې دیر سپاره قرآن پروت دی منګي قدر کو منګي عزت کو منګ احترام کو ځکه بدی سینه کې د الله کلام پروت دی. زما محترم مرګ نه پس به زمنګ د سترګو پناشي حافظ قرآن وفات شو قبر ته لاړ او د خور انبار په جوړ شو او سر تخپو ته تلاوت شو دعا شو ژوندۍ تر روان شو. الله دی قبر ته حکم کی الله تاکل لحم خبردار دا جسم خورې نه کی په دې سینه کې زما کلام پروت دی دا زمکه ورته وی الله زبې څنګه خورې کوم ما ته پته چې ستا کلام په دې سینه کې موجود دی. ويوسو فی قبره مد بصره دا حافظ قرآن چې کوم قبر ته لاړ شي د دې چې څومره نظر لګي دومره ورته قبر کولاو شي. وينور ولا جيرانه د دې چم گاون کې څومره قبرونه دي حدیث کې راځي وو قبرونه د جنت باغچی شي دا د حافظ قرآن د قبرستان عزت دی. او یو روایت کې راځي چې کم طالب العلم قرآن یادې حافظ قرآن جوړي او د قرآن یاد نکړې شو نیټه پورا شو ساګانې ختم شوي د رزق دانې ختم شوي اوبه ختم شوي هواګانې ختم شوي ملک الموت را لید د روح قبض د شل سپاره یاد کړی او 25 سپاره یاد کړی لسته سپاره پاتې دي سپاره پاتې را دو پاتې دي درې پاتې دي پنځه پاتې دي او د قبر ته لاړ شي د باندې چې کله د خور انبار جوړ شي الله پاک د قبر ته یو فرشتہ راولېږي د استاد په شکل باندې وې دی طالب العلم قرآن یادو خو پوره یاد نکړې شو دا باقی قرآن ورته د قبر کې یاد کا چې د میدان محشر ته راځي چې د قرآن د حافظانو په صف کې ودري او د لسو کسانو شفاعت به کوي مور پلار ته د عزت تاجونه په سر کېږي د عزت جامع نور به مقابله نشي کولی د دې طالب العلم دا قبر مدرسه ده دا د قبر عزت دی او دا د میدان محشر عزت دی دار چا د شفاعت په کوټه ده شهید بارک راضی دی بداو یو کسانو شفاعت کی اجي سے بد سلور سو کسانو یا قرانو شفاعت کی مسلمانانو معصومان وفات شوی دي د بلوغ نه مخ کې چې کوم معصوم وفات شوی دي الولد يجر ابويه الى الجنه دا معصوم به مور پلار جنت ته راکاږي السقط يجر ابويه الى الجنه کوم معصوم ضایع شوی دي نوم ورلکی د چې مور پلار پیژني دله به الله انساني شکل ورکوي د مور پلار شفاعت وکړي
میدان محشر کې بدی ماشومان ته اعلان وشي ماشومان زې جنت ته دوی به جنت ته نزي الله به سره د علم د فرشتو نه تاسو کې د ماشومان جنت ته ولې نزي الله زب کې چې مور پلار حساب کتاب کې گیر دي او موږ ځان له جنت ته لاړ شو الله موږ ځان له جنت ته نزو اعلان ورته وشي مور پلار د لاس دونی سي او ځان سره جنت ته بوزي دا ماشوم به د مور پلار شفاعت کوي حافظ قرآن به څومره کسانو شفاعت کوي دی حافظ قرآن ته به ویل شي مور پلار دی راوغواړه او به مور پلار ته د عزت جامې د عزت تاجونه نور به مقابله نشي کولی او بیا به ورته ویل شي د خپل کور خاندان لس پاخه جهنميان چې فیصله په د جهنم شوی د شفاعت او کزان سره جنت ته بوزه او بیا به د تویل شي اقرا ورتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا قران وایو د جنت په درجو ورخیجا استاخري مقام هغه کله چې والناس تورسي بل روایت کې راځي بچی ته ویل شي قران وایا او مور پلار ته ویل شي تاسو د جنت په درجو ورخیږي بچو سره خواري مور او پلار کوي د دې دوانو احادیث او روایت او تطبیق زموږ علماء کرام داسې کوي بچي به قران وای په خپل به د جنت په درجو ورخیږي او مور پلار به د جنت په درجو ورخیږي الله دې زموږ تاسو په بچو کې د قران حافظان پیدا کړي د عالم د شفاعت کوټه څومره ده میدان محشر کې بدی علماء کرام ته اعلان وشي یا معاشر العلماء انی لم اضافیکم علمی وحلمی الا وانا اريد ان اغفر لكم اذهبوا فقد غفرت لكم اے علماء کرام تاسو لما علم در کړیو دا زما صفت ته دا نور دی دا هدایت ته دا رڼا ده د جهنم او ظلمت ته تیار ده رڼا او تیار نه جمع کو د دې علم د برکت میو بخلیو زي جنت ته او چې عالمان جنت ته روان شي زما محترم عالم چې مدرسه جوړه کړې ده دلته مولانا مفتی ابرار سے چې دا خدمت کوي څومره مسلمانان به سره تعاون کوي خېګړې به کوي بچي برالیږي دعاګانې به ورته کوي زما محترمو د دې ټولو خلکو د عالم د شفاعت امید دی او د شفاعت تمه ده د عالم د شفاعت کوټه څومره ده او د دې عالم په لشل 50 گزارم نه کی ځکه بلا مقتدیان دي مریدان دي شاګردان دي کلیوال دي دوستان دي خپلوان دي د علاقه خلک لری لری پوری پیجري حدیث کی راضی اذا اجتمع العالم والعابد للصراط عالم عابد پولی صراط تورسی قیل للعابد ادخل الجنه وتنعم بعبادتك عابد تبویل شي په پولی صراط باندې واوړه اغه جنت کې استاد عبادت او جزاء سلا بدلا دا بدرته جنت کې ملاوي وقيل للعالم كيف هنا عالم تبویل شي په پولی صراط باندې ودرېګا واشفع لمن احببت فانك لا تشفع لاحد الا شفيت فقام مقام الانبياء پدې پولیس سره تودريګو شفاعت شروع کا او ته چې سو کم پیژنې او چا سره د محبتي او تی جنت ته بوتل غواړي تا ته انکار نه کیږي د پیغمبرانو په ځای کې بودريږي او حدیث کې راځي د یو عالم په شفاعت با د اسمان د ستورو برابر خلق جنت ته روان زما محترم د اخرت او د میدان محشر عزت دی الله دې زموږ تاسو بچو کې نیکان صالحان او د قران حافظان او عالمان پیدا کړي زما محترم مسجد مدرسه په تعمیر اعمال او آباد ساتو خپل بچو نه به جنتیان جوړو خپل بچو کې به نیکان صالحان او د قران حافظان عالمان پیدا کو دا طالب علمان دا به جنتیان ګڼو من احب ان ينظر الى اتقاء الله من النار فلينظر المتعلمين تاسو کې سوکم دا خوخی چې په دنیا کې راته جنتیان ښکار شي د جهنم د اور نه آزاد خلق د قران د زده کړې طالب علمانو ته ګوري دا ټول جنتیان دي فوالذي نفسي بيده ما من متعلم يختلف الى باب عالم الا قد كتبه الله له بكل قدم عباده سنه زما د قسمی په غزاد د چا قبضه کې زما ساده دا طالب علم چې د کور نه روان شي او مسجد مدرسې ترازی او دا واړو واړو قدمونه علي پتلو کې او پراتلو کې په هر قدم ورته د یو کال د نفلی قبول شوی عبادت ثواب ملاوي تاسو دا بچی تاسو نه دلته چې دا سونه ماشومان راځي اکثر نابالغ معصوم بی ګناه بی خطا غیر مکلف د بیغه سره ملامه نشته دا ثواب کم ځای لیکل کیږي دا چې کوم مور پلار خپل بچي مسجد مدرسې ته لېږي دا د مور پلار په عملنامه کې لیکل کېږي وبنا له بكل قدم مدینه فی الجنه په یو قدم جنت کی پورا خار جوړي ويمشون على الارض والارض تستغفر لهم دا ماشومان په دې لارو باندې را رواني
مدرسې ته راځي د قرآن د زده کړې دپاره. حدیث کې راځي د لارې ورته دعاګانې کوي، وجیبه دعا کوي. الله دې ته وبخي، الله دې ستا مور پلار وبخي، الله دې ستا استادان وبخي. زما محترمو دا د مولانا مفتی محمد ابرار سے برکت دی، دا غوی د مدرسینو برکت دی، د دې طالب علمانو برکت دی، د دې جامعي برکت دی، دا د قرآن برکت دی چې تاسو دا خړې لارې کوسي روزانه تاسو ته دعا کوي، تاسو بچو ته دعا کوي، د مدرسې استادانو ته دعا کوي. وان الملائکه لتزو اجنحتها لطالب العلم ردم بما يصنع. روزانه د رحمت فرشتي راځي او خپل مبارکي وزري غوړي، دا لاري کوسیم سمره مبارکي. وان الحيتان تستغفر له في جوف الماء. او بو کې ورته کبانم د مغفرت دعاګانې کوي. وشهدت الملائکه بانهم اتقاء الله من النار. اسمانونو کی فرشتي گوی ور کوي دا د جهنم نه آزاد خلک دي او دا جنتیان دي. زما محترم مسلمانانو د خپل بچو نه به جنتیان جوړو، خپل بچو نه به طالب علمان جوړو، خپل بچو کې به د قرآن حافظان عالمان پیدا کو. او زما محترم د خپل علماء سره به کلک ربط تعلق او مینه محبت ساتو. اکرمو حملة القرآن. حدیث کې راځي د قرآن والو اکرام کوي، قدر کوي، عزت کوي، احترام کوي. فإن من أكرمهم فقد أكرمني. چا د دوی اکرامو که زما اکرام یو. ومن أكرمني فقد أكرم الله. چا زما اکرامو که د الله اکرام یو. الا فلا تنقصوا حقوقهم. خبردار د دې خلکو په حقوقو کې درنه کمی ونشي. چرته د خپل مسجد د امام او د قاری صاحب او د خپل مدرسې د مدرسینو را باندې حق پاتې نشي. د دوی را باندې حق دی. دوی زمونږ د بچو تربیت کوي، زمونږ بچو ته بهترین عقاید خي، عبادات ورته خي، معاملات ورته خي، اخلاقیات ورته خي، معاشرتي زندگی ورته خي، قرآن ورته خي. د قرآن حافظ ته جوړي، عالم ته جوړي. بچی زمنګ د پر صدقه جاریه او د آخرت توخه جوړي. د دې علماء کرامو په منګ باندې حق دی. حدیث کې راځي هغه حق در باندې پاتې نشي. منګ به خیال ساتو، اکرام به کو، مینه به کو، محبت به کو. اهل القرآن اهل الله. دا قرآن والا دا الله اهل دي. اشراف امتی حملة القرآن. زما د امت عزتمن خلق دا قرآن والا دي. اهل القرآن اولیاء الله. دا قرآن ولد الله دوستان دي. استاد مسجد امام او قاری سے بو د دوی شاګردان او د دې مدرسې ټول مدرسین او طلباء کرام د دوی تعلق د الله د کتاب سره دی، د قرآن سره دی. دا د الله دوستان دي. فمن آداهم فقد آد الله ومن والاهم فقد وال الله. دی خلق سره دوستی الله سره دوستی دا او دی خلق سره دشمنی الله سره دشمنی دا. پیغمبر علیہ السلام د جبرائیل علیہ السلام نه تپوس کی ای الاعمال افضل لامتی. زما د امت د پر افضل عمل کوم یو دی؟ جبرائیل علیہ السلام فرمایل العلم. عالمان دی جوړ شي. علم ته یو عمل نه رسی. علم د الله صفت دی. علم د ټولو پیغمبرانو وراثت دی. علم هدایت دی. علم نور دی. علم رڼا ده. عالمان دی جوړ شي. د دین هر شوبه د علم د رڼا محتاج ده. او هر کس خو عالم جوړې دی نشي. پیغمبر علیہ السلام تپوس کو ثم ايا جبريل. اے جبريل دی پس بیا کوم عمل افضل دی؟ زیارت العالم. د عالمانو زیارت لتل، د دوی په مجلس کې ناستا، د دوی مخ ته کتل، دا عبادت دی او دا بهترین عمل دی. خمس من العباده. پنځو سيزونو ته کتل عبادت دی. النظر الى الكعبه. بیت الله شریف ته کتل عبادت دی. النظر الى زمزم. زمزم بو ته کتل عبادت دی. النظر الى المصحف. قرآن ته کتل عبادت دی. النظر الى وجه الوالدين. د مور پلار مخ ته کتل عبادت دی. النظر الى وجه العالم. د عالم مخ ته کتل عبادت دی. کن عالما. حدیث کی راضی عالم جوړ شه او متعلما. راشه په دې مدرسه کې طالب العلم جوړ شه او مستمع د دې خلکو اوریدونکو جوړ شه او خادمه د دې خلکو خادم جوړ شه. ولا تکن خامسه. پنځم جوړ نشي هلاک بشي. والخامسه ان تبغض العلم واهله. پنځم څوک دی؟ عالم بدشي، مدرسې بدشي، د مدرسې طالب علمان بدشي، د خپل مسجد امام او قاری صاحب سره روانه ده. علماء سره بغض دی، نفرت دی. دا پنځم جوړېدل دی. الله پاک دې موږ تاسو د پنځم جوړېدو نه وساتي. سراج امتک فی الدنیا والآخرة. جبرائیل علیہ السلام فرمایل استاد امت د پاره نور د عالم دی، رڼا د عالم. زما محترمو نور دی وخت موجود دی کې بجلی نه، یو پی ایس نه، جنریټر نه، لاټین دی ونی
نو موږ ته ضرورت نشته، موږ ته یو بل ښکاري. تاسو چې به لار راتلی سړک ښکارېده، کنده ښکارېده، بریکر ښکارېده، ونې ښکارېدې، دیوال ښکارېده، ماښام چې دا نور پرېوځي او بجلی نه یو پیس نه جنریټر نه لاټین دی ونی او موږ دې مجلس کې ناستي، سم خیال دی موږ ته به یو بل ښکاري نه به ښکاري. په سړک ځو سړک نه ښکاري، کنده نه ښکاري، بریکر نه ښکاري، دیوال نه ښکاري، ویڼۍ نه ښکاري، نیر نه ښکاري، پول نه ښکاري، د کور دروازه نه ښکاري، کټ بستره نه ښکاري، بچی نه ښکاري. دا ولې نور پرېوه تیاره جوړه شوه. جبرائیل علیه السلام وفرمیل ستا د امت دپاره نور د عالم